دا ژوندون ټلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. قدرمنو لیدونکو په دې هیله چې د روغتیا ډک سهار مو پیل کړی وي، راغلي نن پلازمېنې کابل ښار یو شمېر سیمو ته. په دې سیمو کې د هیوادوالو سره خبرې اترې لرو تر څو د دوی د مجبوریتونو نه څومره ګټه پورته کېږي دا او دې ته ورته نور مسایل لرو. راسره اوسئ، ملتیا مو وکړئ. حاجي صاحب مننه بشه، نام مبارک داوچا. حاجی صاحب دوشا شما که روز مرا اینجا میبرین کارو بار است؟ کارو بار خب عموم نیست، خب اتور است که کل اگی در فیصد 95ش برای کار میاد، دیگهش برای گدایی نه در اینجا؟ آه کارو بار گدایی چرا گدایی میکنه؟ چرا کارو بار نداره؟ کار نیست که نمینجا کل اگیش در فیصد 95 پنجش برای کار میاد و 95ش برای گدایی میاد. کار نیست که کار کنه؟ نه خواستی چیست؟ تا زمینه کاری برات فراهم شد؟ تنها زمینه کاری فراهم شد که مردم برای کار کنه، این مردم گدایی هم میکنه برای کار کنه. هر روز که شما میبرمین کار پیدا میشه؟ نه، اینم این صفت را ما آمدیم اینم دو روز میشه، اینم سه روز میشه، اینم ما خود کار را بچشم نیدیم. احیانا که کار پیدا شد روزی چند پیدا میکنه؟ احیانا که کار پیدا شد روزی دو ساعت میشه یا دو نیم ساعت میشه. فرایی که کار داره همون هم ظلم میکنه، همون تو یک ظلم میکنه که فقط دوست اگر در یک مزدور 500 ماشه از 200 میتوش 100 روپیه میتوش با ظلم سرش کار میکنه میبرشه. از مجبوریت کارگر استفاده مجبوریت کارگری استفاده میکنه. خواستی چیست؟ تا مسئولین زمینه کاری پیدا کنه. فقط مسئولین اینمی زمینه کاری را پیدا کنه، مردم آرام آرام زندگی میکنه. پیغامت به بیننده بگو. پیغام به بیننده همیستک که فقط از صبر و حوصله کار بگیره. تشکر، بخیر باشه. نو مبارک دیره تو باید؟ عبدالوحید. عبدالوحید داره دو چپار و رستا سراوزی کار پیدا کیگی دلتا؟ دلتا دا میاشت میاشت هم کار نپیدا کیگی اندی والا. منگه نور چی شه غواړو خو کار و مزدوری غواړو. دا غلطه کسو خیرات هم راوڑی آقا منگه چورکوو چا تا رسیگی چا تا نرسیگی. نن سبا خیراتون هم نشتا، کار هم نشتا، مزدوری هم نشتا. یعنی حالات هم دومره خراب دی چې کور کې نه اوړه لرو نه اوبه لرو نه ډوډۍ لرو. هغه د کور کرایې نه مونږ حیران یو چې دا کرا کومه سې ورکړو. د کوم ولایت یې؟ زه د لغمان یم وروره. لغمان کې نه ځمکه لرو او نه جایداد لرو. دلته راغلی یو مزدوري ته او مزدوري نشته. او دلته کرا ورکوم میاشتې 2500. احیانا که دلته کار پیدا شي په ورځې به 2 روپۍ کار پیدا کړي؟ دلته وروره په سل هم مونږ ځو، په 500 هم ځو. کار نشته دی صاحب. کار چې راځي لکه خوسا رومیانو غوندې مزدوري 300 ده. په سل لپیم زه خپل هم ځمه تله یم څو سوار. مجبوریت نه؟ مجبوریت نه، د ډېر زیات مجبوریت نه. خو هغه څوک چې راځي یعنې په ورځني ډول که 300 درې نیم سوه مزدوري وي، هغوی هم د دغه مجبوریت نه استفاده کوي؟ همدغسې ده. هو هو، موږ کسان ډېر یو، کار کم ده، ځکه په سل هم ځو، په 500 هم ځو، د ډېر مجبوري نه. غوښتنه هم څه ده چې تر څو کاروبار زمینه برابره شي؟ ولاد مونږ خو دې حکومت نه غواړو چې مونږ ته یو کار برابر کړي. که کار برابر نه کړي نور خو د حیا او عزت نه مونږ خلاص وو وروره. نه حیا لرو نه عزت لرو. په یو شرمندګۍ راځو، په شرمندګۍ بیرته ځو کور ته. تش لاس تش راځو تش ځو. کور کې بل څوک د عوایدو نه لري چې کاروبار وکړي؟ نه، زامن مې واړه واړه دي وروره. خپله تنه یې کور؟ تنه زه یم او نهه مې بچي ده. کور په کرایه ده که خپل ده؟ کور په کرایه ده. کرای کاخ سره به هم په تکلیف دا شپږ میاشتې شوی کرامه نه ده ورکړی. هغه هم لانجې دي یاره، ورځ د ګریوان نه نیسي راکه پیسې او دا نه ګوري چې کار نشته دی. اووه بجې راځو او تر درې بجو پورې سهار هم چای نه څکو، غرمه هم ډوډۍ نه خورو او د شپې به هغه هم په یو سختي باندې که څه وچه غوټه ډوډۍ برابر. پیغام د هغو خلکو ته څه ده تر څو د بې وزله هیوادوالو له مجبوریته ګټه پورته نه کړي؟ ولا پیغام هم دغه ده چې یو کار بار برابر شي، مونږ ته یو کار پیدا شي او چې هر څه زیات شي هغه ارزانه کیږي. دلته انسانان زیات شوی دی او کار و بار نشته. ډیره مننه. کور ودان سړه مشي. نوم مبارک دی راته وایه. نوم مې حضرت محمد د لوګر دی ولایت څخه یم او دلته ارزان قیمت کې وسو وسم. ډیره مننه حضرت محمد. دار د چار ورستاسو دلته د کار په لټه کې راوځي، کارونه پیدا کیږي درته؟ نه نه، کار نشته. په لس ورځو کې که یوه ورځ کار پیدا شي هغه هم سل 200 روپۍ، دې نه زیات نه پیدا کیږي. او د دولت خو نو هغه څوک چې د کار خلک وروره ګوله ساختمانونه یې جوړول کار یې کو هغه ټول لاړل ملک نه. نو
کارګر پاتې سو دغه به څه وکړي چې مالک وتښتي لاړ شي کارګر خو نه پاتې دي په میدان باندې دغه احیانا که کار پیدا شي تاسو ویل چې 1200 روپۍ په دې 1200 تاسو ورځنۍ چارې مخ ته ځي نه ځي ته خپله په فکر وکړه ځي نه ځي کور دې په کرایه ده که خپل ده په کرایه باندې ده کرایه کې اکثره په کوم مشکلاتو کې لاسو ګرېوانه د پارک بیل سره ځان ته په مشکلو ګرېوان اخته یو کرایه والا سره ځان ته اخته یو وروره ګوده میاشت سترګې دې نه یې پټې کړې بیا میاشت پرایاله کرا راکړه په خدای له ډوډۍ نه زیات د کرا زیات غمې راسره ستو درګه دا سړي کرا ورته زر جامه کړو له مسؤلینو مو غوښتنه څه ده تر څو کاري فرصتونه برابر کړي درته مسؤلین خو مسؤلینو ته به موږ څه ووایو مسؤلین خو خپله ښه ویني دا مخلوق چې وروره ګوله په داسې حال کې د ککړ ده مسؤلینو خو هم دا ډېر وخت ووت مخکې یې ویلی چې اوس نوی نوی حکومت هم جوړ کړی ده اوس خو هلته دوه درې کاله ذاتي پراسو باید کارخانې په جوړې کړي وروره خلکو ته کار برابر کړي د خلکو غم وخوري داسې خو نه کېږي وروره ګوله چې خالي په خبرو باندې دوی وایي موږ داسې کوو پلاني پروژې هم خلاصې کړلې او معدنونه هم ورکړي موږ خو هېڅ شیم نه دي لیدلي زیاتره کاریګرو ویلې دلته چې داسې خلک چې مزدوري په کار وي هغوی چې دلته راشي نو په مجبوریت نه د مزدور استفاده کوي که 1500 روز مزدوري 200 300 روپۍ ورکوي بالکل یې اوچتوي دغسې خلک استفاده کوي تی نه ځکه ښه پوهېږي چې کارګر بېکاره دي وروره ګوله داسې کارګر دي دلته کوټې لري وروره ګوله نورو ولایتونه راغلي دي د بېګا د ډوډۍ پیسې نه لري نو هغه مجبوره ده چې په 200 هم لاړ شي په 100 هم لاړ شي وروره ګوله دا یو دماغ استفاده ځینې کوي تا نه والا ما بل ورته وایي ما په 200 راکړه 100 راکړه هغه ته وایي زه چې ځو هلته یم چې کار ته بوځي که کار نه کوي م یعنې نشي کولی یم لا اضافه هلته پې پټکې کوي چې هلته خو دې ځان ښه نیغ نیغ کوه او دلته اوس کار نه کوي خو وکړه کار وکړه یعنې دا کارګر ټول ته پته ده هلته بیا پسې لا اضافه وروره ګوله هغه پې کوي چې هغه خلکو ته پیغام څه ده چې د بېوزلو خلکو یا د غریبو مزدور د مجبوریت نه استفاده کوي هغه خلکو ته خو پیغام دغه ده چې نه دې کوي که سوال و جواب وي نو خو حتما به دوی نه خدای یوه ورځ دغه سوال و جواب کوي ولې هغه دنیا دې هم په نظر کې ونیسي چې دغه مزدور نه زه سو استفاده کوم یوه ورځ به بیا زه جواب ورکومه بیرته ډیره مننه بیا هم ښه راغلاست درته یم لیدونکو نوم دې راته وایي نوم ګلشیرخان نوم ده ګلشیرخان ګلشیرخان دا راته وایي چې د مزدورۍ په لټه کې را اوسي دغې سیمې ته مزدوري پیدا کیږي یاره الله مهربان ده پیدا کیږي او یعنی فکر وکړه په اونۍ کې څو ورځې مزدوري پیدا کیږي دوه درې ورځې کې پیدا کیږي دوه درې ورځې چې پیدا کیږي څو روپۍ په ورځ کې پیدا کوي یاره کله 1500 کله 1600 کله همداسې کاری کاروبار کار دا مشکلات هم بیا پې حل کیږي یاره گزاره کوي غوښتنه مو څه ده له مسؤلینو محصلینو همدغه راځو ځو راځو راځو همدغه ډېره مننه په خیر اوسې سړی مشي نوم دې راته وایي خیر اوسې مننه نوم یې هجرت الله ده هجرت الله جانه دا راته وایي چې په ورځې د ورځې د کار په لټه کې راوځي کار پیدا کیږي مزدوري پیدا کیږي یاره ته باور وکړه موږ خو نوي پاکستان نه هم راغلي وو او ډېر په امید سره راغلي وو دې وطن ته خو دلته دومره نه امیده کړي وو چې له حده زیات په درې میاشتو کې ما لس ورځې کار کړی ته دا ووایه چې زه دا د بچیانو رزق ته کوم روزۍ ته کوم د کور کرایه ته کوم د بچۍ تعلیم ته کوم دلته زه سهار رئیس ته نه ولاړ یم ته نن ورځې پورې زه رنګساز یم تر 1200 بجو پورې چا پوښتنه نه کړې چې ته څه کاره یې ولاکه یو کاریګر دې ما په مخ کې تر اوسه پورې تلی کارونه نشته له حکومت نه له امارت اسلامي نه مطلق ناراضه یې وروره ګوله پروژې دي دلته کانونه دي دلته پروژې دي سړکونه دي کم دي اوس دا راته وایي هغه هیوادوال چې راځي د غریبانو د بېوزلۍ نه استفاده کوي او مزدور بیایي زیاتره مزدورانو ویلي چې راځي 1500 که روز مزدوري دوی 300 200 ورکوي دا خو ګوره ډېره غلطه خبره ده چې یو سړی د مزدور نه غلط استفاده کوي دا غلطه خبره ده باید هغه خپل حق خو یې ورته ورکړي کم از کم 300 یا 400 دلته داسې کارګر دي په 200 هم راځي دي خو کومه د کار نشته په 200 روپۍ هم ځي کارونه نشته د ولاړ دي بیچارهګان ناست دي کره ته دا چوک ته وګوره له کارګرو ډک د سهار ایسته ته 200 بجو پورې یو کارګر شانده بهولی په 200 هم خلک ځي خو کار نشته
احيانا کار پیدا شي د ورځې 2 روپۍ به روز مزدوري در پیدا شي کم از کم چې مزدور ته خاص طور 300-350 روپۍ کارګر ته باید ورکول شي هغه موږ نه وایو 300 دی راکه خو کار خو دې موږ ته زمينه خو دې برابر کی د ځوانانو لپاره حکومت هیڅ پلان نه لري چې د کارګرو لپاره د ځوانانو لپاره ځوانان زینور ملکونو ته وهل کیږي ټکول کیږي بی عزت کیږي د افغانانو نوم بدیږي ولې دا د موږ علما په دې نه دي خبر دا علما ولې دا د موږ ځوانانو لپاره ولې دومره به دغه دي چې دا د خپل هیوادوالو روغله کار زمينه برابر کی دوی خو مستحق دي د موږ رهبران دي اوس موږ هم دوی تسترګې لرو او دوی موږ نه روغله بس خپل خېټې مړې دي بیغمه د موږ هم سره نشته ده ډیره مننه په دې هیله چې مسؤلین د غږ وابري هغه هیوادوالو ته د پیغام څه ده تر څو د خلکو له مجبوریت نه چې استفاده کوي د بې وزنه او بیا د دغسې مزدورانو له مجبوریت نه چې استفاده کوي چې 1500 روپۍ حق دوی 250-300 ورکوي هغوی ته خو ما دا پیغام ده کم از کم چې خپل حق نه ورکوي کم خو مه ورکوي په لحاظ د خدای داسې وروګله موږ اوس افغانان یا د موږ مسلمانان رونه مجبوره دي دا خو وخت د ژوند تیریږي سبا به دې هم داسې مجبوره کیږي د بچی به مجبوره کیږي نو هغوی ته دا پیغام داسې مهرباني دي وکړي کمې دې نه ورکوي چې اضافه نه ورکوي کمې خو دې نه ورکوي خپل حق خو دې پوره ورکړي کنه دا پیغام مې درته ډېره مننه کور وده قدرمن لیدونکو تاسو د دې هیوادوالو غږ واورېده تر بیا چې زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم په څښتن رب مسپارم.